منظور اشنا من ته منظور یې تا د ظالم سترګو ته نیغ کتلي دي جنت جنت وطن کې د شورو دهشتګردي ده باغي باغي شاعري ده چېرته چې هم اورې د شملې سړی به مړ وي چېرته به وانهورې چې د لنګ سړی یې مړ کړو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي روانه قاتل به مې مهمانه وي چې څنګ سړی یې مړ کړو ګیلمن زموږ په زړونو کې ژوندی دی ګیلمن په تاسو ټولو کې ژوندی دی کله چې د دې قام خبره راځي کله چې د وطن خبره راځي کله چې د ترقۍ او پرمختګ خبره راځي کله چې د دشمن ته د لار د نیو خبره راځي هم دا د ګیلمن د سوچ خلک به ستاسو مخنیوی کوي ستاسو دشمن ته به لار نسي یو ګلاب سړی یې مړ کړو یو ګل رنګ سړی یې مړ کړو د پیغلې ملالۍ د بنګړو شړنګ سړی یې مړ کړو راتله زمونږ د غورځنګ سړی یې مړ کړو ته ګوره د پښتو د پته او ننګ سړی یې مړ کړو د سور سړی یې مړ کړو د آهنګ سړی یې مړ کړو د ژوند سړی یې مړ کړو د رنګ سړی یې مړ کړو خبر شولې بلوسې ماهي رنګ سړی یې مړ کړو نور هر سړی ژوندی ګرځي زمونږ سړی یې مړ کړو پښتونو کار یې وکړو د اورنګ سړی یې مړ کړو دانش ستا په شان د شوخ و شنګ سړی یې مړ کړو ارمان ستا لاچي او ستا لونګ سړی یې مړ کړو هلاله د ارمان ستا لاچي او ستا لونګ سړی یې مړ کړو هلاله ستا ساده باده ملنګ سړی یې مړ کړو مشاله د ظالم سره د جنګ سړی یې مړ کړو مونیره د علم د غره نه دنګ سړی یې مړ کړو مشاله د ظالم سره د جنګ سړی یې مړ کړو مونیره د علم د غره نه دنګ سړی یې مړ کړو چېرته چې هم اورې د شملې سړی به مړ وي چېرته به وانهورې چې د لنګ سړی یې مړ کړو چېرته چې هم اورې د شملې سړی به مړ وي چېرته به وانهورې چې د لنګ سړی یې مړ کړو زما به جنازه نه وي ډولۍ به وي روانه قاتل به مې مهمانه وي چې څنګ سړی یې مړ کړو